کدی ماشوم د غټه نه غټه ګناه کړې وه، ډېره غټه ګناه یې کړې وه، خیر د دې به څه ګناه وه؟ که ډېره غټه ګناه یې کړې وه نو د سره داسې کول نو پکار دا وګورئ دی په یو سیند کې په سوات مدین کې په یو په سیند په غاړه باندې په ګټو باندې دی چې کوم دنه پروت دی او دغه شانتې لاش ول ایښی دی، ډېر غټ زیات دی، ډېر زیات ظلم دی. زه هم چې دا یو کس قتل ته جوړېږي، دې ډز ته جوړېږي، د مسلې حل خو ډز نه دی که نه چې ته ډز وکړه ستا مسله ختمه شوه، الټه مسلې نور هم زیاتېږي. کم از کم فیصلې چې کوی جرګو مرکو باندې کوی خدای رسول خاطر وکړي د دې نه ویلېږي چې یو کس قتل کوي نو دا په زړه کې اخر د الله هغه خوب یاره ولې نشته چې زه قتل کوم په ما باندې د جنت بوی حرام شو، زما همیشه دپاره دوزخ ځای دی. اخر د خلک دا سوچ ولې نه کوي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. ډېرې عزتمنو کتونکو یو ځل بیا زه ستاسو مخې ته رالم، د کیمرې مخامخ رالم صرف په دې یوه وجه باندې چې ډېر ملګري موږ ته وایي یاره چې کوم ظلم وي نو ته هغه ظلم مخې ته کوې، نو ته د ظلم ټیکهدار یې. زه ورته په جواب کې وایم یار چې یو ځای کې ظلم کېږي، بل ځای کې ظلم کېږي، بلکې ظلم نه د ظلم انتها کېږي. اخر د دې پوښتنه د دې تپوس په څوک کوي، زه نه کوم، تی نه کوي، بلې نه کوي، بلې نه کوي. اخر زموږ دا معاشره کوم طرف ته روانه ده، د دې په څه کېږي یار؟ پولیس غلی دی، پولیس غلی دی، ټول عوام غلی دی. دغه شانتې نن ظلم وشو، سبا به بل وشي، سبا به بل وشي، او دغه شانتې دا ظلمونه روان دي. اخره کې به موږ سره هم زموږ بچو سره هم زموږ ماشومان سره هم زموږ کاکو سره به هم دغه شانتې ظلمونه کېږي او بل بیا تپوس نه کوي. زموږ زړه به څومره دُک راځي، زموږ زړه به څومره درد راځي، خدای راستي چې دا په چا باندې راشي نو هغوی ته بیا دا احساس وشي، هغوی ته دا پته ولګي چې زموږ د زړه غوښې زموږ نه جدا کېږي نو زموږ زړه له څومره زور راځي. قدرمنو دغه شانتې یو ځل بیا په سوات مدین کې یو ماشوم ډېر په بېدردۍ سره قتل شوی دی. پته لګي نه د دې روژې په دې مبارکه میاشت کې چې رمضان المبارک ما د دې نه مخکې چې کومه ویډیو کړې وه، هر یو سړی د ګناهونو نه لاس ووینځي، هر یو سړی د ګناهونو د اډو نه رابهر شي او د جومات نظارو ته وردننه شي. خو پته لګي نه چې دا کوم مخلوق دی یار؟ زه خو حیران په دې یم چې دا څنګه خلک دی، څنګه مخلوق دی، دا کوم طرف ته روان دی دی؟ اخر د دوی په زړه کې ولې د الله یار ختمه شوه؟ د دوی په سینه کې زړه شته او که نشته؟ د دوی په زړه کې تر شته او که نشته؟ پته لګي نه چې دا د مور او پلار په تربیت کې څه کمی راغلی دی که نه، د استاد په خبره کې زور ختم شو او که نه زموږ عدالتونه بې خونده شو. خو دا ټول کار او دا ټول بدرنګي، ټوله بدرنګي د زموږ د عدالت ته چې په عدالت کې انصاف نشته. که چېرې په دې عدالت کې انصاف وي نو چې یو ماشوم قتل شوی وي بې ګناه او هغه ته صحیح سزا میلاو شوی وي نو سبا له به چېرې هم چا به هم غلط قدم نه اوچتو، چا به هم قتل نه کو او بیا په دې مبارکه میاشت کې وایي کوم انسان کوم مسلمان چې په دې مبارکه میاشت کې معاف نه کړی شو، د هغه ګناهونه ختم نه کړی شو نو وایي هغه دې هلاک شي. زموږ خوږ نبي پرې فرمایلي دي چې آمین، او چې زموږ خوږ نبي آمین ووایي نو پوه شئ چې لاړې تباه شوې هر شوی. قدرمنو کتونکو ډېر عاجزانه طور پر زه علي عباس یوسفزی چې یو معمولي شانته سوشل ورکر یم، د خدای د رضا لپاره چې کوم ځای کې ظلم کېږي، کوم ځای کې زیاتې کېږي، کوم ځای کې غریب سره بې انصافي کېږي، غریب قتلېږي، غریب بربادېږي، د غریب زړه له دُک راځي، د غریب زړه له درد راځي، نو د خدای خاطر وکړئ، د الله خاطر وکړئ چې د هغې ظلم خلاف اواز راوچتوي چې هغه درنده، هغه ځناوران، هغه بې ضمیره هغه زره ته زره ګیر کړی شي او هغوی ته کلیام پانسي میلاو شي. نو یقین وکړئ چې دا زه په هر یو ویډیو کې وایم چې چرې به هم څوک دا شانې غلط قدم نه ږدي، خو که چرې هغه ته سزا میلاو نه شوه نو بیا به په دې سوشل میډیا باندې دا فضول پوسټونه مه ورکوئ چې پلانکي ماشوم سره زیاتی وشو، پلانکي ماشوم سره زیاتی وشو، یو بېدردۍ سره قتل کړی شو، بل ماشوم بېدردۍ سره قتل کړی شو، یو شو بل سره جنسي تشدد شو. دا خبرې بیا بالکل مه کوئ. د دې ظالمانو خلاف اواز راوچت کړئ، ټول یو ځای شئ، ټول یو موټی کړئ، ټولو کې اتفاق پیدا کړئ. دا ځناور دا درندګان به الله پاک ختم کړي او که نه موږ یې پرېږدو، موږ نن دی معاف کړو، سبا له به زموږ بچي وي، زموږ ماشومان به وي، زموږ ولادي به وي، زموږ کاکي به وي، هغوی سره به هم سبا له دا شانتې کېږي او ستاسو دا زړه به تاڼې واړې کېږي، خو څوک به هم ستاسو خواله نه راځي چې څه کاري وایي هغه به ریبئ. د خدای رسول خاطر وکړئ چې د دې ظلم خلاف اواز راوچتوئ چې دا درندګان، دا ظالمان د دې معاشرې نه ختم شي او دا معاشره د دې خلکو نه صفا شي. نو الله رسول خاطر وکړئ چې د دې
دې ظالمانو خلاف اواز اوچت کړئ او دې غریبانو ته خپل حق ورکړئ، غریبانو ته انصاف ورکړئ، هله به مونږ کامیاب شو. الله ته وګورئ چې یو موټی شئ راغونډ شئ، په یو بل کې اتفاق پیدا کړئ او د دې ظالمانو خلاف اواز راوچت کړئ او دې غریبانو ته انصاف ورکړئ. صرف د غریبانو انصاف غواړم د خپلو وروڼو نه. اوس فیصله په تاسو ده ملګرو چې تاسو غریبانو ته انصاف ورکوئ او که نه، فیصله په تاسو. کمنټ کې جواب ضرور راکړئ، ویډیو زیات نه زیات شیر کړئ چې ټولو ته دا پته ولګي چې دا ظالمان څوک دي او دا ظالمان مکمل ختم کړئ چې د دې معاشرې نه.